سلامونه وخت مو په خیر پام وکړئ د دې مهال تازه او مهمو پیښو ته ننګرهار کې تیره ورځ شدید طوفانونو او بارانونو ګڼ شمیر مالي زیانونه اړولي دي. تیره ورځ پنجشنبې د ننګرهار ولایت جلالاباد ښار کې شدید طوفانونو او بارانونه شوي دي چې له امله یې ګڼ شمیر ښاریانو ته مالي زیانونه اوښتي دي. د ننګرهار عامې روغتیا ریاست ویلي دي چې په دې پیښه کې 25 ټپیان ننګرهار صحت عامې ته راوړل شوي دي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر عباس عراقچي هغه تورونه رد کړي دي چې ګڼ هیوادونه یې په لندن کې د اسرايلو پر سفارت د برید په پلان کې لاس لري. له دې مخکې د بریتانیا پولیسو ویلي و چې ایراني وګړي یې د تورستي حملو د ترسره کولو په تور نیولي دي. ښاغلی عراقچي نن پر خپله ایکس پاڼه ولیکل چې له ډیپلوماتیکو سرچینو څخه یې هیڅ ډول رسمي اطلاعات نه دي ترلاسه کړي. د بریتانیا د کورنیو چارو وزیر ایویت کوپر ویلي دي چې تورن کسان د ایران د فعالیتونو په اړه له اندېښنو وروسته ونیول شول. ټایمز ورځپاڼې راپور ورکړی چې دا نیونې په لندن کې د ایران پر سفارت د برید د طرحې له افشا کېدو وروسته شوي دي، خو چارواکو په رسمي ډول تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي.